أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالإمام الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية أهل بيت زوجها وولده وهي مسؤولة عنهم. وعبد الرجل راع على مال سيده وهو مسؤول عنه. ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. خوږو دوستانو، مسلمانانو، نن زمونږ د تقریر موضوع ده: ښځه او خاوند دواړه به د خپل د کور، اولاد وغیره ذمه دار وي. یعنی ښځه او خاوند به د خپلو ذمهواریانو خیال ساتي. د نکاح او واده نه وروستو په دواړو باندې اسلام څه ذمهوارۍ ایښودي دي چې د هغې نه دا هم دي چې د یو بل د حقوقو خیال وساتي، او دغه شان په ښځه باندې د خاوند د کور، مال او عزت حفاظت او د هغه د اولاد پالنه، او په خاوند باندې د خپلې بیبي د خرچې جوړې جامې او پیزار وغیره خیال ساتل، او د خپل اولاد تربیت کول ذمهواري ده. دغه ذمهواري مبارکې به د قیامت په ورځ تاسو نه تپوس کېږي. څنګه چې تاسو ته ما دا حدیث بیان کو چې د هغې ترجمه دا ده. د عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه روایت دی چې یقینا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: خبردار، په تاسو کې هر یو ذمهوار دی، او د هر یو نه به د ذمهوارۍ باره کې تپوس کېږي. او هغه باچا چې په خلکو مشر او ذمهوار دی، د هغه نه به د خپل ذمهوارۍ باره کې تپوس کېږي. او سړی ذمهوار دی په خپل کور والو باندې، د هغه نه به د خپلې ذمهوارۍ باره کې تپوس کېږي. او ښځه ذمهوار ده د خپل خاوند په کور والو باندې او د هغه په اولاد باندې، د هغې نه به د هغې په باره کې تپوس کېږي. او د یو سړي غلام آقا په مال باندې دغه ذمهوار دی، د هغې په باره کې به د هغه نه تپوس کېږي. خبردار، په تاسو کې هر یو ذمهوار دی، او د هغه نه به د هغې ذمهوارۍ باره کې تپوس کېږي. الله تعالی دې موږ له په دې حدیثونو باندې د عمل کولو توفیق نصیب کړي.
व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।